فی رسول اللہ حسنة قَالَ النَّبِيُّ صَلَّى صلی اللہ علیہ وسلم تَمَسَّكَ کبھی عِنْدَ فَسَادِ فسادی امتی فلح مِئَةِ شَهِيدٍ شہیدن كَمَا قَالَ علیہ صلاۃ وَالسَّلَامُ لكل نبي في الأنام فزيلة وجملتها مجموعة لمحمد بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حصنت جميع خصاله صلوا عليه وآله شوق درود اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزت مندو قرآن کریم کے رب العالمین فرمائی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ دَ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پجون کے پذات پار اسوت حسنہ دجون دتی تیر یو بہترین طریقہ أو نمونة يعني ذا نبي كريم صلى الله عليه وسلم د أو د ژوند طریقه دجوان طريق کوي أسوة حسنة يو بيهترين ايديال ديستاسو د پاره يو نمونة د تاسو دا پاره نبي كريم صلى الله عليه وسلم سورة او سیرت تبغور او غ شان بخپل ژوند 13 وي چې د نبی کریم صلی الله علیه و سلم سیرت څنګه د نبی کریم صلی الله علیه و سلم صورت څنګه د امام الانبیا ژوند او زندگی نبی کریم صلی الله علیه و سلم څنګه تیر کړي نبي کریم صلی اللہ علیہ وسلم څنګه ژوند تیر کړي او مته کومي خبرې کړي د ټولو دنیا استاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د ټولو دنیا د استادانو استاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اغه استاد دی د قرآنی کریم چې دا اغه ملاقات له جبريل امين راته جبريل امين باراتو د امام الانبياء سره د ملاقات کوه اغه د قران استاد چې جبريل امين ور سره د قران کریم دور کړی دی یو سبق لګ امام الانبیاء ویله لک سبق امام الملائکه ویله دی قران دوور بید یو بل سره کو قران کریم ب یو بل سره اړو نن چم سره مسجد نبوی تورس التغورن باب جبریل لگی دلی وی چ باب جبریل د اغه دروازه دا چ په دی ب جبريل امين راغه او د امام الانبياء نبي كريم صلى الله عليه وسلم سره په ملوش اکثر بد د تحيي قلبي په شکل قراتو د صحابيو اکثر ب جبريل امين د په شکل قراتو يو پیر جبريل امين راغله د نبي كريم صلى الله عليه وسلم سره چې کله لاړو بی بی عائشه تر ربی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بی بی عائشه دا قست الید وی او ورا سوق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورت فرمائی قور توید صحابی و ناد جبریل امین خو په شکل د دحیی کلبی کراغلو شکل د اغو د امام امام الملائکه جبریل امین راغلو زم ملاقات نو دا ٹول دنیا استاذ او دا قرآن کریم استاز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د طول دنیا کی رشتین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طول دنیا کی قلِ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جبریل امین راغ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائید اللہ حبیبہ ما دیر خلق الی دو ماده زمکه اطراف علیدل ماده اسمان افاق علیدل ما طول عالمنا علیدل ما پیغمبران علیدل ما دیر خلق علیدو خود الله حبیبا زمانید علهم پسات قصبی چستام رخصتب چرته نو لیدله تولک می تخست علیدلی جبریل ابین و نبی کریم صلی الله علیه و سلمتا نور رب العالمین و اسوۃ حسنه استاذ د پاره د نبی کریم صلی الله علیه و سلم ذات تبغوری سیرت تبغوری سورۃ تبغوری او د جن یو طریقه بتز د کوي د هغه په ارشاداتوبه عمل کوي نبی کریم صلی الله علیه و سلم قوم ته سرشادات ذکر کړی سخن نبی کریم صلی الله علیه وسلم کڑی بی بی عائشه رضی اللہ تعالی عنہ فرمای چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دنیا نورس ختی دو او د تک ټے میراغه نو بی بی عائشه رضی اللہ تعالی عنہ فرمای وی سر زما د سحر او د نهار پمنسک یو یعنی د امام الانبیا سر زما پدی زو د ریک کې مې د امام الانبیا سر پروت چکل امام الانبیا د دنیا نورث ختیده او تګي کو نو سر زما غي کې کور زماو نمبر زماو غيک زماوا لاړی ور سر زما شریک شولي چکل د امام الانبیا د دنیا نورث ختیده ما غوګ يخو چې امام الانبیا بسو وای دی امه تبسوا یو دی امه تبس پری دی نن صبا خلق د دنیا نزی وفات کیږي پزان پو حشی نو وارثانو ته توصیت وکي کور خلق مبارک سہیدايات پری دی ساهيري خبر یو کی خپل وصايا ذکر کیه اخيري خبري خلق بیا پړ علي کی او اولاد بیا هغه خبري نه يېري و이다 زما د بابا اخیری خبره زما بابا اخیری خبره ماته دا کړي و چې د سې د سې بوک با اغه باندې بیا وارثان عمل کړي او اغه خبره دړنن نووځي د ماته بابا ویلو اخیری وصیت دا چې د سې بوک د سې بوک نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ټول مسلمانانو د पारा ان لکم بمنزلۃ الوالد للولد ویځتا څو ټول د پاره د سیم لکپ لارج د بچو د پاره دی ټول امه ته پاره نو دی ټول امته سو وصیت پرخوږي س اخرې خبرې دی امته اوکللې وی بیا بز نیم چې زماده امته خبر شي چې دا زم ما اخرې خبرې بی بی, خبر بی, بی عائشه رضی الله تعالی عنها فرمای وی چې اغای کوله ما غوګ يخېو لومباي خبره دخلي نه مبارک نه دار او خطل چي اسولا اسولا زما متبو و چي د منصب اهتمام کي منصب نه پريدي منصب نه پريدي اسولا اسولا هر سقاطي کيږي پاتي دي شيخ اسولا منصب نه پري منصب چرينه پريده زما امت ته اورا سوي زما هدايات شکل نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیمار شو. طاقت نلرو دجم دمانځ ټیمرا پس حال دجم مانځه حاضر شو د صحابه کرام رال امام الانبیا پيو ټه کو لګاو پبلبان یو لاس پيو صحابي پروته بل لاس پبل صحابي پروته ټه کې پدو اوګو لګولې ده او امام الانبیا مانځه لرا روان دي او بو کې طاقت نو نو داګوتی د سی ماتي شویډیو په دې ډاګ د سی را خپل شی د جمی مانزت حاضری وکړ په دې سی حالت امام الانبیا د جمی مانزت حاضری نن اذان وشي وای ز خو زال لب وکمدیر شیټې زال لب وک دا نن چې خلق مليشات او دوبهي او سعودي ته تلیدار س د پارا ته دي د دې د پارا ته دي چ پاکستان کې یو روپۍ په یوه ده او الته چې یو والی نو دلته په 75 ده نو د دې زې دنیا پیسې ور کې وي د اغه زې پیسې در نه ده نو چې الته ز ریال وګټمه نو د دې زې به په 75000 روپۍ جوړیش دلته نکې نه ودا دمر سفر او کې خپل بچو نه لری رشتہداران نه لری خود مسافر غصب مریږي مسافرې سم مریږي یقین وکي مونږ تیری دلو اغه اسپاټال مریسي اولي دسی په اشاره راټو خو بیا غمړی چې دلته چې دا مسافر وفات شي اغه سلاجو کی چې بیا کی دی اغه اسپاټال اغه راټو خو په دې اسپاټال کې بیا غمړی پراته اغه مسافر دلته سړی ته اطلاع راشي پلان کې وفات شوه دي راوړي به سورځي پس او اغه ال ته اغه سپطال کې پروت دي مسافر ایسو صحاله تي وس مرغي څنګه په ارمانونو د دنیا نه لاړش په ارمانونو خپل بچی نه رشتہ دار نه پلار نه مور نه چورته او ګوري او د زن کدن حالتي شورو شي ورو ته نه لاړشي داول دې دا دمره تکلیف برداشت کئ دی وي دل تیو په او یاده نو چې دلته وګټم نو ملکی بپې ډیر څه وشې دو د دنیاوی غټې د پاره بچی پاتیدیو بیبیو اولاد رشتہدار والدین بډاګان والدین بیا غتي پاتې شي مجبورۍ وی دغه نفقه نه التتلی د دې غټې د پاره وی دلته یو پې او د الت یو په پچتر دا نو د دنیاوی غټې د پاره دومره سفرې کو او چې د مانزه ټې مرآشي ظالمنز کدا یو پ یو او چې د جماعته سره وک یو پ جماعت او کې نو یو پ اوئش باندې دي نو د غلط د دنیا د ګټي سوچ کو د اخرت ګټه لاړه چې ظالمنز کوم وایدا یو پ یو او چې د جماعت سره کوم یو پ اوئش دا ولې زدا دمر ګټه پوت کو دنیاوی ګټې د پار منډې وای دا د اخرت ګټه دا ما ته یو په ویش میلاویږي ولې زدا ځان لمونز کوم دا زمما صبر نقصان شي یو منز غزان له اوشي دا تا د اخرت صبر لوی نقصان نو اسولا اسولا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخیری خبر ا دی ټول امت تد پرېخې د چي اسولا منځب اهتمام کو چې دا مان څه ټیم برانې زېښو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با بلال رضی اللہ تلن عنہ رو گوختو بے بلالا نا یا بلال ارحنا یا بلال بلالہ زرت ملک آرام سترگی میں یخ کا رم مطمئن کا کا ادری ادرے گد مانسد پارا اذان ہو کا اعلان وکا اللہ اکبر اللہ اکبر اعلان وکه ارهنا یا بلال ماتلک آرام راولا ماتلک اراحت راولا امام الانبیا فرمای منزما دستر کو يخواله دي منزما دستر کو يخواله دي نبيبي عائشه رضي الله تلاها فرمای اخيره کليمتي مته ووري دل امت تي ويچ اسولا دنيا نظم خو منز بن پري دي دا څولګ دی کورونه کې زنانه او لګ د مونص حال او تطوص لګ د مونص حال او تطوص لګ معلومات توقع یقین وک کده مکروه ټیم نه خبري پتو ورتنی چې د ټیم کې مونستیک دی او کنه دی ټیک دا مکروه ټیم دی او کده راوا ټیم دی او کده د نور د پرېوتو دی او کده راخته دا پتو ورتنی ورګเมลمله تیارې کو منس کوم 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 پدی کتن د مانزټ ایم لړشی سمر لوی نقصان یو نبیل سلام فرمای چې چا نه د مازیګر منس پاتش مازیګر منس اکثر موږ په لوبو کې او په چکرو کې او په سیر او سیاحت کې لړ راز لګ چکر به و لګو ورګ د مانزټ ایم درازه پلار کې به او کورازه چکر لګو د مازیګر منس پله او لعب کې لړشی امام الانبیا فرمایي چې چا د مازيګر منصفه خود دسي شو حبت واهلوه وماله دسي شو گویا چې د اهل او مال ټول تبا او برباد لکه ټول کور چې تبا او برباد شي سوچاتوي کور دي سين ووړو کور دي دريا وو پکور دي اورو لګي دا دسي شو چې د ټول اهل او مال بچی خاندان بینک بیلنس دا ټول تبا و برباد چې یو مازیګر مونږ سړی نه پاتہ تا خود قران نست حفظو على الصلوات والصلاهل اوستا د مين زنی مونږه حفاظت کوي چې هغه د مازیګر مونږ دمر لوې نقصان کدا یو من سپاتی شي دمر لوې نقصان کی تاسو خبري دا پولیس رات پُل چي دي دا جهنم په خيټه تلي دي دا جهنم د پاسه تلي دي پاسه پُل دي پولیس رات اولاند جهنم دي دي پولیس رات پُل ته چي خلک مخامخ کیږي په دې بس چيک پوسټي لګي دي لي پاټک وي څنګه موږ ته دلته जिल्हा پارکو پاټک لګي دي لكن چي لک حالات صفچشنه هديکټ کور پرې خاو دي संघشنا هاتی کا دزان سرګرزو وي مخه ته چیک پوسټ الته به چیک پوسټي لګي ديلي رومبه چیک پوسټي الته لګي ديلي غبد کلمې توحید او د کلمې شهادت د کلیمه تطوس پاول کی مسلمان دې کنه دې کلمې ویلې وکنه شکر الحمدلله چې الحمد د کلمه د شهادت نصیب کړي دا او کلمه توحیدم الله نصیب کړي دا پدې وا یو کرول پیری الحمدلله حلاچه مسلمانان دی پیدا کړیو لومبه چې تپوس د کلمې او شی کلمې نه د ویلې دې په پول مخه ته نزيدې جهنم تلال دی ورغزار بس ته دمخه تاړو تکشت رین استانه بخکلی استانه بسرنن مال ډيري او صورت کې بستانه خلې اخکاری مالدار وي او ورته نذري کې زکا د کلمه توحید طاقت وسره نشتاوتا سره نشتا هغه چری د سیمایا پلانکینه پلانکې اندو خدې د مسلمان نه خو پلانکې خدې اسې خدې د سره د کلمه توحید طاقت پروتې د چې وفات شنو مونږه سینې ته برابر اودري ګمون وایو الله اکبر خدایا د په دې سینې کې زړهو ال تکلم پر توخدای د هغه کلمې په برکت د اوباخا او چې دا طاقت ورسره نه وي وفاد شي امام الانبیا پرمئی په چړډ کې راون غاړي او وين زایل ک څنګه چې سړی یو کپڑے یې او یوه قبر ته یو غلنته ورغوزار کوي یو غلنته ورغوزار کوي بس یو غلنته کتاسي ورغړاون خبر ختم اچي مسلمان دې قبر ولا وکنه درې مسنون کپڑے ورلور کچې ناري نه دې چ زنانہ د پینزو کپړو کې ور لک پن ورکا بیا قبر کې کې دوا قبلې طرف ته ولا مخ روانه او الله تم لل در رسول الله صلى الله عليه وسلم می تا او سبحان دا د دې کلمې برکت اول چیک پوسټ د کلمې نه چې د کلمې چې کنو شي چې کلمې ویلي مسلمان وي وی به مخه تیرا پرې دی نو د کلیمه د چیک پوسټ خو بل الحمدلله ټوله ووړو ان شاء الله سق په جبم کلیمه ویله الله مسلمانان پیدا کړیو خو چیک مین ووړو چیک پوسټی شروع شي اولنې چیک پوسټ پدې نورو کې په پولیس رات کې دویم نمبر چیک پوسټ چه دغه بدمنځ مخې تراش د کلیمین پس په چیک پوسټ د منظراسي التبدمنس چیکین کی منصبات شي منزشت کنه سومره دې مونږ کړه او کنے او کړه مونږ نه یو خبر مونږ دا الله دا ناراستیا نه نه یو خبر چې الله دا بندنه خپشي الله تنص علي کورتي علي صحت علي سورليتي علي نا الله چا نه خپشي نو الله سړې غریب کوي نا الله تنه گاډې نالي ته پټي نه نخلا سوې چ کله د بندنه الله خپشینو رب العالمین تینه د سجدی توفیق والي دا تنديب یا سنت نه پرې دین دا تنديب یا سنت نه پرې دا تندې چې دین ژټه ما الله ته نه لګي کنا پته لګي چې سبوی الله درنه د سجدی توفیق راوستي د سجدی توفیق منز بارکه چا شرم سمجو تمکوي بچی راغون کای بی بی ک نه وای وای سما مل مرستو منز مخک زما خدمت رستو منځ مخ کې زکستانه په اولنې تپوس د مانځکی اولنې د خاون حق د مانځنه پستی رومبه منزده ال ب بیا د خاون د حق تپوس کی نو د کلمي نه پست چی رومبه چیک پوس راشی غبد مانځي منزلب منز مخه تورزو د دې منصب الله چي کین کې کی. اکو د جمی د منس خبره راش جمی منځ کړه دا دومره قیمتي منځ دې کنا حديث مبارک کرازي چې سوق د جومي مانزل راشي د وخت جمعه ته بالکل خبري ونه کی بالکل غله ناشته ته چا پوغو د پاسه نه خيږي حقيقه نو غله ناشته د جومي منسه اوکو ديكور تلاد دای وجهه ما د بل جمعه پوره چی د سمره ګناهونه کړی دا دغه ټولو د پارا کفاره شو ټول واړو ګناونه الله او بخل دا دومره قیمتي مونږ اپلشاو دی پلشاو ودریګه مخه تشا رستو شا ودریګه ټیم پورا د اقامت کوی نا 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 حدیث مبارک کی راضی چې چاپکی سکار او کو نبی له سلام فرمای فقد لغا یو ترجمه علماء دا کی چې دا کار لغوه کو دینداده چې ټول عبادت ځان لغوه کو په یو خبر چ په خامو شیرا شوکینه دومر لوی اجر لري او خپو سړې پدیشي کدامونز او تلل شو دی منس کی کیميرا وځ چې د جومی منس کی خو کیميرا وته کیميرا وته او داور لپسونه تو باندې ډک کای او جروس تو پس سنتو کدي شي چې جومی مانزه کی د سنت نشته د مانزه منس کاو د جماعت نوځه د جمی پا منز, منز وکي پا قلار قلار ادری گو سنت وکا بیا نوی علیہ السلام چی بمونز وکا سلام بے وگر زو نوی علیہ السلام بے اللہ اکبر استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, اللہ نمانزہ نپس پہ دری پیری وی استغفر اللہ خدای کدیمانزہ کی سکمیشی وی اللہ معمی کی نمون چی منزو کو سیدووزو پالا ملازواړه ول چې مون می او کو پتا م مل اسد جړي جبي مونسته حاضر شوه کدا جومې مونڅ کستا نقصان راغلي نو سنت خوشتا نه نو دا مونز بدی پس کاملې دا مونز بالله پس کاملې دا مونږ د جومې مونځه مونډې کو د جماعت نه به و الله اکبر ترې سي بمنډه او زی دا مونډي قبول شوه دي دې مستبره الله دومره غټه تل لګي چ هغه کې بزمک او اسمان دواړه راځي دومره غټه طلب لګېدلی دې تلې تبد الله د منځ مخ مخ کوي د د جمی منز بده الله په دغه طلب باندې تلې د دنیا تلې نه تر دی ښه په دغه طلب الله دسی تلې دا منس تواي د منب سن تلل شي زوم د تبستا سن تلل شي ترمامټر کې دیوه دومره ټمپريچر دی راځي تبخکاری مسنګ او تلل شي د سیبه در لا الله دا مستلی تلیب ته تبتل لګی دی یو دا کانټی ته مخامخ کی دا کانټی ته مخامخ کی تسغ ارس اینا سړې چې بعد ملګ ناراضی ټیکټ وګورېره وې ما ته 30 کیلو سامان الاود نو چې سامان په بیګ کې دنه په مخه تلی په مخه تلی چې د ایرپورټ ته مخامخ شي کنه به اکوتلی واپس کم کته سامان پکانت برابر ونه اور سړې زا تلی ته برابرې ا کټيم کې چاګه تول شروع شوې رپورٹ کې بېکونه تلل مې خدای پاکا د دې سي وړه تل د دې خلق سره پی کړې سامان به دا چا واپس کوي او بل دویستا سامان سومره دي بل دویستا غ سومره دي مې خدای دا خود دنیا یو تلدا د انسانان نستي خدای دا چې میدان محشر کې الله د ذات د طرفه طتل ولي کی چیزه مون بسحاله خدا یو بدل نه تب اوس کی چه صحاله ده صحاله ده و یبجر جميب اورز می سنت خنو کړي فرض مون می مستقل پرخه ما مون نه د کړي چې د غتل شی یو یو مخ مخ کیږي په نمبر کې ورته ولاړي چې صحال ببي حشر بم سئ حالت بم سئ د دنیوي تلي دی وسړې دومره پیا رکي دومره پیا رکي چ خدای صبح کی سمون په یو بیگ کې درې کیلو سامان سیاوا وخت ما ته وی درې کیلو سیاوال په خلکو بی کو نس پڑھدل دسیو پاکستانی افسر پکې اردو ویل ایرپورت وال زاغت مخامخ کړم مورتی مې زمونږ یو بیگ کې درې کیلو سامان سیاواله ما ته ای وې خبرم نه داغت ای ایبوي دمکو لا و ایبوي ای دی پکې خو اسهغه حالت مې کته کنه حالت خلق دسی په پریشانه کې چا بجاز والے تقاریدل او سوکی جنټانو تقاریدل سمچل جوړو زما سامان کم دی مان سامان واپس مې خدای ادا چی میدان محشر کې تتل ولګي ونزع الموازین القسط للیوم القیامه الله وی تلب لگوم خدای انصاف تلب لگو ال تدانشته چې دا مولي سی به ډیر خیر دی تداپه کې دسی نا نا نا, نا, نا هل تدانيشته چې دا عالم دي هل تدانيشته چې دا ملک دي ونزع الموازین القسط ليوم القيامه ليس الانسان يولو يتلبلغي الله قران کې جمع ويلي ده ونزع الموازین موږ بتلي اولګو خو اکثر علماوي تل يودا خلا جمع ډېر رزق ويلي ده چ طالب اولګو تل یوه د خدا به د ډیر تلو برابر دی د دنیا تل سدي مړه چې زمک او اسمان پکی کی, کی دي دا به په یو چابړې کې ورک شي ورک زمون منزون ته به د سی غټه تل لګي دي خدایا دا منزون وي د جمیدا دا سرتور سروم چکې دي خدایدا برحلت تل دا مونږ له دا کې تل ته مخ مخ کوي چې سنت نشتا او مونږ په سرتور شوي دي اخری ټیم کې راغلی او خطبه م نه درېدلې او چې امام قرأت اوغت کی نو یا رب الجمعت ته زمدل تقرأت لړن کیږي چې امام څخه چل تمونس کېده امام په سوه درېدلو لومبې رکعات کې وي سبح حس ربك الاعلى ويم کې وي حل اتاك حديث الغاشيه مدخ خوشاله شومایدازه په پا خپل پارا جمعه کې التوام چل تم وورېدل په حرمينو کې امام چې جمعه شورو کړو چې دقه شورو کړل په مانځه حل ته سړې وي چې ولاړ وي ولاړ ال ته امامان چې کلمونسکي کنه ما ټول بس په سیمه و کړل چې کلمونسکي دسی او دسیو آیات راشي لکه مثال و اما من خاف مقام ربه چې دسی آیات راشي چې د الله مخ ته بو دریو د تلي ذکر راشي اغه امام اغه آیات دو دری پیری رستو وخت کیو کی اما من خاف مقام ربی بیا پدی آیات دوباره شی او دا امام پکی پجڑاش سڑی ته هیبت مخه تشی خدايا و اما ام من خاف مقام ربی خدايا ستا مختبو دری وو حاضری بکو دې منځنه ته را لدی سي غټه طلب برابر کړې دا او له به حساب بد مانځکي ګړو به منصب اطمینان ډېر پعجزې مانځکي سوق په دکو مو واخې مانځکي بل تلکلیف مورکوي بس زرا غلم د جواب مې خوده د بلی جمعې پوري د مانځه کفاره ګرځي دکې دا پارا راغلې په پا دکې نیت دا, دا منس کوي بل بل د تلکلیف ورنکې بلت نقصان او نرسه وې نو نبی له سلام بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها فرمای یو کلمه ویل چې اسولا و مکلمه مولد خلینا و ورې دل وی چې و ما ملکت ایمانو کوم تمه تخت خلق سر بخس لو کوي ز زما ای زما متانو زما اخيري کلمه دادا چې د ما تخت خلق سر بخس لو کوي چا سره افسري دا غد لن نو کړه استاذ د دغه د لاندي شاګردان کور مشر د دغه د لاندي بچيلي د کلی مشر د دغه د لاندي رعيت خلک د مخلوق به چې سوخ سومره مشر د د د لاندي دي د د د ماته دي د دي سره خو سلوک نووलेला سلام اکثر غلام ځان سره ډوړې کې شريك چې شريك په نه کا د اغي پخ کړی نه به ولور کوي او خره دا تا پخ کړي ته لچليږي او پخلې درلو کی وکي او دغه نه پخولي اوزي حا ذې وو خو ري واغ درته ولاړ نه يو نو نه پکې دلم ورک شينه بي السلام وي او ما ملكت ايمانوكم ما تخت خلقو بخيال ساتي چا سره ظلم ونه شي غريب فقير پسې له ونه وخل شي سمالداري داغه فقيراني په کوټو کې داغي سره خره وي کوي غريبانهم کوټو کې او سي کې داغي سره خر اوابت کوي دي بار کوي امام الانبيا ويليو چو ما ملکت ایمانو کوم ما تخت خلق بډیر خیال ساتي رب العالمین دې عمل کول توفيق راکي کریم الله مونږ ته رضا شي الله زموږه وړه جانه خسته کي کریم الله زموږه دا تقبل کي الله يا الله مونږ چې سمره دعا غاني غوښتي دي خلکو په حقي امه مسلمه په حق کي الله غټولې قبول منظوري کي يا الله دا سمره خلق چې مونږ لراغلې دي يا الله کدا راغلی دي د علم په خاطر راغلی دي د دین په خاطر راغلی د زماسرونه ندي د زمان نسبيان ندي د ماو کما نه چانه لاري رشيوي سو په یو طرف سو په بل طرف ډیر وکړي خدایا چې سمر راغلی دي خدایا د دنیا او د اخر خوشاله ولورکه یا الله یا الله چې زمونقدر کې الله د تتي نارضا شي الله مون سره نوري سل پاز نشته خدایا ته ولخپل رضا ورک یا الله چې په علما او په علم منندې خدای ته خپل بچي حافظان او عالمان کې خدای ته خپل بچي حافظان او عالمان کې خدای موږ سره یې سم نشته اسرا سره نشته د کيو علم ده خدای یو په ګړې ده خدای دې په خاطر د ټول خلق راضي خدای ته ولده دواړو جان خوشاله وره کې به ماراني کورونه کې د وی شفای کامله نصیب کې والدين وفات ته اللهم مغفرت کامله نصیب کې خدایا رشتہ داري وفاتي الله وي بخي يا الله ددي توله لد حرمين مقبول سفر وركل يسترغوت لد حرمين وخي الله يسترغوت کعبه وخي الله يسترغوت د توله کعبه وخي الله خدایا په خير او په عافيت مقبول د حجونو د عمره سفري نصیب کيل مقبول د حجونو د عمره سفري نصیب کيل خدایا ته قدر وکي زمون قدر کيل الله ته قدر وکي یا الله طی قدر وک یا الله ماته باز خلق وای و, و, خلق را دي دي و دا غنه د صدا زور ته ماته وای ته کمز نه راغلې نه په زور تم د خوزد عمر نه راغلې یما خدا اسې د خلکو ال تقلی کیچې سمرا غنا و ډیر زیات خلق راغې را روان دي الله دی ټول لذت واړو جان خوشاله ورک امنګ د بنیر چی کمیسبي سے غراته میسج کړو مولانا سه زيو میټنګ کی یما بیاتا لدر سمسلا التمورت وجيزه اصول از پس در روانم پس بتاله خير عليه در زم چې تراشي ما يلادي تاسو طول خوشال کي خدای دې تاسو طول له دواړو جهان خوشاله درک حلام قدر در در من کا اللهم عزت من کا او په الله ګران شي او الله دې در لډيري بدلي د دنیا او د اخرت درک او مونږ در له اخلاص وایو خدایا د حرمين او مقبول سفر نصیب کړه الله نستر غول اذا كابي زيارت وركي الله مخون اذا كابي خلاف نصيب كي الله هل تروغ جوړبوز دروغ وصحتن سرا نما مقبول سفر سرا يا الله مون طول نرازا شي خدایا زمون د ټول اخره خاتمه په ایمان کی الله اخره خاتمم په ایمان کی الله اخره خاتمم په ایمان کی الله اخره خاتمم په ایمان کی, کی, کی سبحان ربيك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد